ستړي مشي. په افغانستان کې د لومړي ځل لپاره په نړیوال معیار برابر ملي او بین المللي نندارتون پیل شوی دی. په یاد نندارتون کې د افغانستان تولیداتو ترڅنګ بهرني تولیدات هم نندارې ته ایښودل شوي دي. ما هم وغوښتل چې دغه نندارتون تاسې ته د نړۍ په ګوټ ګوټ کې په تصویري بڼه در وښیم او د امکان په صورت کې به د خلکو سره لنډې خبرې هم ولرم. ملتیا مې وکړې. سنگی که شما میبینید سنگ روخام یا اونکس اصطلاح انگلیسی از اوسته که ایره ما استخراج از رو در رسم ما معدندار هستیم. کار ما فقط سمپل هستن دیگه. به شکل بلاک کلان میفروشیم برای کسایی که سرمایه‌گذاری که در این بخش میخواین سرمایه‌گذاری کنند. نمونه از این سنگی تو با یقین برات میگم که نمونه اش سطح دنیا نیست و فقط مربوط به ولسوالی چشت ولایت هرات میشه و ما استخراج از این سنگ در به شکل عمده مدت 2 ماه میشه که آغاز کنیم. خب استخراج این سنگ 2 ماه میشه که شما آغاز کردین. 2 میاشتې کیږي چې دغه تیګه په هرات ولایت کې کدام ولسوالی چشت شریف چشت ولسوالی کې دغه تیګه ترلاسه شوې ده او دغه سی بیل توکی تی جور شوی دی و دیزاین شوی دی. استخراج از او را ما میکنیم، بروش از او را ما میزنیم، از معدن انتقالش هم با ماست و همچنین در هرات شهرک صنعتی توان تولید از ایرم داریم که به اشکال مختلف اگر کسی به شکل عمده خواسته باشه برایش جور میکنیم، هر چیزی که خواسته باشه ما برایش میتونیم. بسیار خوب، تشکر، بخیر باشید، زنده باشید دوستان. و دغه تیګه و چې په هرات ولایت کې استخراج کیږي او هملته د دغه ورور په وینا چې په فابریکه کې دغه سي بیلابیل ډول توکي دي جوړیږي. د مشرقي زون راوړو، ننګرهار، کونړ، لغمان، نورستان ولایتونو څخه معدن د استخراج کوو او بیا پروسس پرې کړی دی، پالش کړي د بند ته راوړي دي. مختلف تیږې تیږې شته، قیمتي تیږه چې دغه نیفرایټ دي، دا نیفرایټ نیفرایټ او چې دا بهر زیاتره هله شوادو ته انتقالېږي، یعنې له دې نورې قیمتي تیږې هم شته که نه؟ هو شته دی، خو په دې پروسس شوو کې که نه قیمتونه یې څو دي؟ چې پروسس شي بیا کار پرې وشي، هغه کیلو باندې خرڅېږي، کیلو 3,000 افغانۍ. کیلو 3,000 افغانۍ. په دې ګوتو کې راته یوه قیمتي ګوته که راوښیي، دا د څه شي نه جوړه شوې؟ دا غمی سلیماني دی، سلیماني سلیماني غمی. تیږه یې کومه تیږه ده؟ همدا سلیماني تیږه ده، سلیماني. او دا سپین زر کار شوی ده چې دی بیا بیروج دی، بیروج. د دې ګوتو قیمتونه څو دي؟ دا چې دا 3,000 روپۍ ده، دا 2,000 روپۍ. 3,000 او 2,000. سمه ده، مننه، ژوندی اوسي، اباده اوسي. کونړ ولایت مرکز اسلامآباد کې پخپله جوړه، کاریګر هم پخپله مشهور دی او ټول هر څه هر قسم شی چې وغواړي جوړولای شو لکه څه په خپل سترګوینه باندې شوه نه لکه د زنانو د سر بلند شولو جګمنځ شولې تایتک شو وغیره شایان هر شی شو جوړول ان شاء الله مشکل نه لارګې د کونړ له د کونړ لارګې دغه لارګې سنو میږي او آیا یو لارګې د کنا سوره کوم لارګې دي دې کې وروره په خپل قسمونه دي خلکو ته چارچا وای دیار وای منځ وای نختر وای اصل یو قسم نور دی چې مخکې خلک او ته په زاړه خلک په خواني شونټۍ په نوم یاد شي شونټۍ لارګې یو قسم نور دی روسي لارګې دی چې هغه ته به موږ پارتل ویو د شټرین کارت یا لوخو لارګې به همدغه سمه دا ډېری دوستان به وایي چې دغه سیټ چې ما اوس په لاس کې نیولی که نه تاسو دا په ماشین جوړوئ په لاس جوړوئ دا زیاتره کار یې په لاسو باندې کېږي لږ کار یې په ماشین باندې دا کار ټول به یې لاسي دی دا ټول لاسي دی د دې سیټ قیمت په څو دی دغه ټول سیټ به ورکه وروره کونړ کې په 1200 روپۍ باندې 1200 زموږ زیاتره لیدونکي مینوال چې دي دوی په بهر کې دي له هېواده بهر په بېلابېلو هېوادونو کې هغوی مثلا دغه سیټ یې خوښ شو یا دلته یو بل شی خوښ شي د دې تر څنګ هغه نور وسایل چې تاسو جوړوئ دا ورته تاسو لیږلی شئ که نه دلته موږ خپله یو ملګري لرو چې انډاین بازار ورته وایي که نه په هماغه سیستم باندې به یې لیږدل ول کېږي هماغه په خپله به لیږل کېږي مشکل پکې نه انشاءالله سمه ده مننه ژوندی اوسي کور ودان چې موږ ته د وخت تاسو نه هم اباد اوسي دوستانو د کونړ لرګی دی چې نه یوازې په افغانستان کې بلکې په نړۍ کې خاص نوم لري او ډېر قیمتي لرګی دی دغسې بېلابېل ډول توکي ته جوړیږي چې دغه سیټ ګوري چې جک او ګلاسونه دي چې 1200 افغانۍ د دې قیمت دی مننه درنو لیدونکو چې تر پایه مو زموږ ملتیا وکړه او دغه خپرونه مو ولیدله دوستانو دغه نړیوال او ملي نندارتونو چې په کابل کې تقریبا یوې اونۍ لپاره پرانیستل شوی او نن یې وروستۍ ورځ وه په دې هیله چې دا خپرونه مو د پام وړ ګرځېدلې وي زما هم هڅه دا وه چې تاسو د نړۍ په هر کونج کې د دغې نندارتون څخه زموږ په دې خپرونه کې لیدنه وکړئ ځکه مې په دې خپرونه کې تاسو ته ډېری تصویرونه او انځورونه وړاندې کړل نو واقعیت په لومړي ځل دی چې زه داسې یو نندارتون ګورم چې د نړۍ په سطحه دغه نندارتون برابر دی دلته چې زه ځینو خلکو سره وغږېدم، هغوی ویل چې موږ زیاتره نړیوالو اروپایي امریکایي او داسې بېلابېل نور هیوادونو کې هم په نندارتونونو کې ګډون کړی دی، خو دا لومړی ځل دی چې افغانستان کې هم د نړۍ په سطحه دغسې یو نندارتون وړاندې کیږي. نو دغه نندارتون ته د افغانانو په ګډون له بېلابېلو هیوادونو څخه نړیوال هم راغلي وو. له دې ځای څخه یې ننداره وکړه او هغه توکي چې د دوی پکې خوښ شوي دي ترلاسه کړي دي. نو تر بیا چې زه ستاسو په درانه چوپړ کې حاضر یم، تاسو په لوی او مهربانه خدای سپارم. الله مو مل شه، د خدای په امان. زموږ چینل سبسکرایب او د زنګ بټنه کېکاږئ. له ښکلې ویډیوګانو څخه خوند واخلئ.